خودكشي كخودكشي يا رام لا سلا دا إعلان كوما يوم في لهم مداخلة كوابدا ولا درالو زمان كوما باي كاندي زمان مصر زاديات ليش زمان مصر دي ودريجي دو تخو بريد أخو من قولي يا رب أسا باي سوالا في غامر كم تمر أساي وچراغ سمات دي جاسة تتالا سخبي ولا مادر بلا خبرة كدا انتظامية بوليس رونو تم درخاصو دا سوم ددی قوم بچی من کم ددی قوم بچی دا وردی غلط استعمال بنا کوي پرام نه احتجاج بدی ملک سمک جمهوریت ته زمون عینی حق ته منګه سرکاری املاک ته نقصان نه رسو من دا عوامو چې ادا دون ته نقصان نه رسو دا سو زمون د سکیورټی د پاره ودرېږي بجای ددی چې زمون عام ګلستان کوي زبر درخواست کوم چې زمون د سکیورټی وکړي عزت مندو دا یو خبره سکه بار بار کومه چې منګه ساده خلک یو قوم ددی خلکو په ناره راوځي ارامو د اسایش لپاره ودیو ساسو د تکلیف ته لري کول د پر راغلیو نن ما دا کڼلا چې هغه کسان کم چې زمو سره حالت ولاړو هغه به زمو سره دلته راشي او دلته به اعلان وکي او د دې په تمو ما بابا به څوک باندې وګوري ما نشات چو خوله ما پرېس کلم نو خوله ما نشات چو خوله د دې په وجه باندې ما ته وی 144 لګیدلی دا 144 لګیدلی دا خو حکومت مالا مال زما آرٹیکل زما لا مال دا دغه راکړې رائټ راکړې ده چې تو پروټیست کولای شي خو پر امن پر پروټیست کولای شي مونږ رچ املاک نقصان نه رسو مونږ دې تر ودی ته دې د بار راغلی چې مونږ مجبور یو مونږ دا بل نشو ور کولای کایندلی پر سواد نور تجربه مکوې سیلابونه بدیرالل سلسله بدیرالا خانه چنګی دې دلته وکړه خانه چنګی دې دلته وکړه اخر درې سوادانو د تاسو سره شچل کړه غلط کار شوی دی چې په 1969 کې موږ تاسو سره الحاق کړی دی چې موږ تاسو له اوبه در کړی دی چې هغه بجلی به جوړوي او 80 پیسې په یونټ یو یونټ موږ پاکستان باندې خرڅو په 80 پیسې یو یونټ وو ته په ما باندې په 42 روپۍ هغه یونټ خرڅه بلا خبره د یونټ پورې او 700 یونټ واغستل چې په 42 روپۍ د دې نه علاوه ته ماته وې ته پاکستان سره قرباني وکړه الکه دا غریب پر سره ته سو پوری قربانی کای مرزی به تواله تواله تو به اسا شو لگے تین تا فری تا د کیس فری تا د ایسی گن فری تا د خپل کورن کوارټر فری الکه په لک خو لک سوچ وکای تاسو مشران یی ایسی یی ڈی سی ای ایم بی ای ایم ان ای تاسو په خپل ځان نه ولای تاسو د دې غریب عوام نمائندگی کوي تاسو چې ته ورسته کړی دا چې خپل ایسی بن کم یا تاسو دا کړی چې خپل کور بیل بن کم خپل اور کم دلته ویل کو دلته ویل کو دا چې نه کیږي وا چې نه کیږي ما وره ایسی ما له وره دا اتوار په ورځ باندې لا شي او هر جمعه ته اعلان وکای دا د دې لکشو کار نه ده بالکل اعلان وکای ټول په چم باندې راوځي دا د لک کسانو کار نه ده چې هغه د کار شي ګوره یو پیری د باندې 19 روپۍ یونټ سی واکو تاسو چپ شوای تاسو یې سره ونه وتای هغه وی ورګه بیا د دې مافي بیا کو دې سیمې په کیو مندو اوسې د سره څه لوکو نو دا نو څه به راوځي ما خبر راوځي او اے دسترګې په ټیبل ګوره یو ځل دی هر بار نه دی پنځش پک پیری په تاسو باندې وای یو پیری دی پچو ماتو نو کېدن بس تاسو زما سره هیڅ پکای دا سحر نه بدلته ناشو ما سپکې نو څوم دا ته کو ته ما چې کر مسلمان دلته چې ته ما خپل مسلمان دلته تاسو دې نه ټم ورکی تاسو دې نه ټم ورکی
تاسو ډیر زیات څه بلی شوي نور مونږ تاسو یو سیټ ته بل سیټ ته بل سیټ ته لښ پورې مونږ یې ټول پورس باندې تاسو دغه سم وای